السلام علیکم قدرمنو کتونکو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې ریډیو تیزیب سکال خپل نهمه سالګرن مانځي د ستمبر په دغه میاشت کې لټون میوزیک نن یو ځل بیا دلته راغلی دی او دلته زموږ سره په ګډه باندې یو بنډار دوی را جوړ کړی دی د بختیار خټک صاحب څوک چې د لټون میوزیک مشر دي د هغوی یو جهان مننه چې هغوی دلته راغلي دي او ډېر سترګور او زیرک نامتو گلوکاران دل تراغلی دی او نن با دوی د خپل فن مظاهره کوي دراغلو ټولو میلمنو یو جهان مننه بشلا پوی ندانا ندا حسلے ونے دپ ماگر ندا پوی بشلا پوی ندانا ندا حسلے ونے دپ ماگر ندا حسلے ونے دپ ماگر ندا خام خام سوزی پلمبو دغم
hase khamakha o hase khamakha khafalama nada hase le vane dapama granada koi bashila koi nada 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 hase le vane dapama granada Bashila poi nada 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 hase le vane dapama granada hase le vane dapama granada hase le